Bismillahirrahmanirrahim. Razu Microsoft Word ta. Tir dars ki munga file tab ki print bane khabari kade we aw print ki bya page tab ki munga khabari kade we margin aw paper pa bare ki munga khabari wakde. Pat shu layout ki dere khabari dost da print option chiri da da ga da file option ide gore. دا فایل ته چې لاړ شي لاندې وګورئ دلته موږ سره آپشنې دي دا دې ځینې هم ته خلاصولی شي بیا دغه آپشن چې دي صرف د پرنټ مربوط کیږي دا ګورم ډسپلی کې موږ سره بیا دا مونږ آخر کې له خیر سره چې کله ورډ پروګرام خلاص کړي بیا هلته لولو دا ټول ځکه تر څو چې ته پروګرام دې نه یې خلاص کړی نو په آپشن څه کوې پروګرام خلاص کړه چې بیا ته پوه شي چې دا آپشن چېرته پکارېږي لیاوټ چې دی دی که مثلا څوک ګوره هیډر فوټر آپشن شته دی لاین نمبر شته دی بارډر شته دا موږ سره بیا دلته چې کله تاسو راشئ لیاوټ ټاپ ته دلته چې راشي دلته بیا موږ سره په درد خوري دلته راځي تکرارېږي اوس ګورئ دلته هم پیچ ټاپ موږ سره شته تاسو ګورئ دلته راغلم د پراپرټیز باندې مې کلیک وکړو دا اوس وګورم هغه لیاوټ اټومیټیکلي دلته خپله پیدا شو بیا دلته لولو موږ نو فایل کې پرنټ کې همدونه خبرې بس دي چې څومره موږ خبرې وکړې که بیا هم کوم ځای کې تاسو ته سوال پیدا کېده کولی شي سوال ما سره شریک کړئ راځو شیر ته یو متن مې لیکلی دی دا زه سیف کوم راغلم سیف باندې مې کلیک وکړو براوز مې انتخاب کړو ډیسکټاپ مې انتخاب کړو دلته بیرته مې نوم ورکړو چې په نوم د پرایویټ ډیټا په نام باندې دا مې سیف کړو اوس که چیرې ته غواړې چې دا ته یا د انټرنیټ د طریق نه یا د نورو وسایلو د طریق نه نورو کسانو سره دا شریک کړي یا د آوټلوک د طریق نه یا د ګوګل ډرایو د طریق نه نو دې لپاره موږ سره شیر کمانډ دی خو د دې کمانډ استفادې لپاره تاسو سره انټرنیټ ضروری دی باید انټرنیټ ولرې که انټرنیټ نه وي نه کوي کار دا آپشن تاسو خپل کمپیوټر کې کار وکړئ چې انټرنیټ سره نه دا کار نه کوي دلته ډېر آپشنې دي که چیرې غواړئ دا تاسو خلکو سره شریک کړئ د ګوګل ډرایو د طریق نه وبخې ون ډرایو د طریق نه د چیش طریق نه ون ډرایو یو سافټویر دی یو آنلاین ټکنالوژي ده صحیح ده چې د مایکروسافټ خوتنه دا تولید شوې ده مربوط د مایکروسافټ کیږي تاسو کولی شئ د دې د طریق نه خپل اسناد مهم اسناد په کلاود کې سیف کړئ په فضا کې سیف کړئ اوس بعضی وخت کېدی شي زه سفر ولرم لاړ شم پاکستان ته لاړ شم هندوستان ته یا دوبۍ ته یو بل ته یو مهم فایل د ماته پکار دی نو دې کمپیوټر ته که زه لاسرسی ونه لرم هغه فایل خو زه نشم خلاصولی هغه کې کار نشم کولی نه پرنټ کولی شم که غواړې بعضې داسې اسناد دي مثلا ستا تحصیلي اسناد دي تحصیلي اسناد ته داسې چلو که خپل کلاوډ سر هغه کې د ون ډرایو کې سیف کړه کلاوډ کې چې د دنیا په هر کونج کې ته اوسې او غواړې هغه اسناد خلاص کړي فقط انټرنیټ ته لاسرسی پیدا کړه هغه کولی شي پرنټ کې ځان سره بل چا سره شریک هر څه چکی کولی شي نو زیاتره کسان څه کوي خپل څه کار کوي خپل مهم اسنادونه تحصیلي اسنادونه یا نور داسې فایلونه چې هغه کلاوډ کې سیف کړي کلاوډ لپاره مختلف کمپنیانې دي تا ته مفت هم اجازه درکوي چې اسناد سیف کړي او د پیسو په مقابل کې اجازه درکوي اوس زه مثلا که ته غواړې ون ډرایو استعمال کړي 15 جی بی ځای تا ته راکوي فضا کې صحیح ده فضا کې تا ته ځای راکوي چې د انټرنیټ په واسطه باندې ته فضا کې خپل معلومات سیف کړي چې هر کونج د دنیا کې اوسې ته وغواړې هغه معلومات وګوري هغه ته لاسرسی پیدا کړي هغه استعمال کړي کولی شي بل بعضې ادارات څه کار کوي لکه ماته معلومات شته هغې داسې معلومات چې سو کسان هغه یو فایل کې کار کوي صحیح ده یو فایل دی چې هغه کې مثلا زه شهرت منابع بشری کې یو اکسل فایل دی چې هغه اکسل فایل کې درې نفر کار کوي یو شفټ هم کار کوي بل شفټ هم کار کوي دوی څه کار کوي دغه فایل چې دی کلاوډ کې سیف کوي د مایکروسافټ کمپنۍ نه سپیس اخلي 15 جی بی 16 جی بی دا چیرې شي ام د انټرنیټ د طریق نه فایل اکسس کوي معلومات پکې سیف کوي چې سیف کړو ابل کس چیرې شي لاړ چلته وګوري ګوره معلومات پکې سیف شوي دي هغه خپل معلومات هم سیف کولی شي دسی لکه شیر غوندي اوس لکه موږ سره راځي موږ سره ګوره نتورک کې شیر ډرایو د سی چې د نتورک په واسطه باندې کار کوي او دا چې د کلاوډ چې دی دا د انټرنیټ په واسطه باندې کار کوي صحیح ده نو کچیر تاسو غواړئ دا کلاوډ کې ون ډرایو کې سیف کې ګوره سیف ټو کلاوډ باندې کله سیف کیږي خو دې لپاره تاسو سره باید مایکروسافټ اکاونټ وسی مایکروسافټ اکاونټ څه مطلب اوس زه زما هاټ میل نه دی دا د مایکروسافټ کمپنۍ فری میل دی دغه تاسو ځانته ایمیل جوړ کړئ چې ایمیل هم جوړ کړو کولی شي ون ډرایو څخه استفاده وکړي ما چی شي کړی دی زمونږ هغه چي دی
دا د کویک بک سرور چلی. کویک بک سرور په دې خاطر باندې چې د دې ځې په دا کمپیوټر شیانو باندې زه اعتماد نه لرم، داسې نه شي چې ور وسوځېږي یا کمبل مشکل پیدا شي. زه د مالی سیستم نه هر ورځ کې نه هر ورځ خو بکپ اخلم خو هر ورځ کې نه شي دوه ورځ درې ورځې بعد بکپ اخلم. هغه به یو مشخص ځای ما ورته انتخاب کړی، په هغه کې سټور کوم، سیف کوم. بیا هغه ما څه کړی، هغه مې اغوستی کلاوډ کې مې اټ کړی دی، او هغه کلاوډ کې ما خپل ایمیل باندې اکاؤنٹ جوړ کړی چې هر وخت زه هلته معلومات واچوم، انټرنیټ اٹومیټیکلی هغه معلومات ځان سره کلاوډ ته ذخیره کوي. که اوس هغه کمپیوټر مې خدا نخواسته دا ټول هر څه وسوځېږي، مثال په طور مالی معلومات ټول کلاوډ کې ما سیف کړي دي، مشکل نشته دی. هر وخت چې زه وغواړم هغه بیرته قطه کولی شم. لکه داسې فکر وکړه چې هیڅ شی هم نه دي شوي، ځکه خو ډېر مهم اسناد دي، څومره پیسې راغلي، څومره مصرف شوي دي. که دا خدا نخواسته د لاسه لاړو، هر څه خراب شو، نو په دې خاطر تاسو کولی شئ خپل معلومات کلاوډ کې سیف کړئ، هغه لینک بل چا سره شریک کړئ یا ځان سره وساتئ. ون ډرایو چې شي دی دا در تاسو درس وروسته تاسو وایئ، اوس ضرورت نشته چې په دې خبرې وکړم. که غواړئ دغه فایل ایمیل د طریق نه چاته ولیږئ، څه شي د طریق نه؟ ایمیل د طریق نه. ګوره ایمیل باندې کلک وکړه، خو ایمیل که غواړئ چې دا د ایمیل د طریق نه چاته ولیږئ، تاسو سره باید آوټلوک پروګرام تنظیم اوسي، کمپیوټر کې ستا فعال اوسي آوټلوک، ځکه دا د آوټلوک په استفاده باندې ستا فایل لیږي. صحیح ده. چا سره اوس دلته شخصي موبایل شته، موبایل کې ایمیل شته چې ایمیل تنظیم کړی اوسي خپله، تا سره شته؟ ښه، زه اوس وګورئ دغه فایل د ورډ پروګرام د طریق نه زه غواړم چې قاري صاحب سره شریک کړم. دا اوس ګوره دا فایل ما سیف کړی که نه سیف کړی، دا مهم اسناد دي، غواړم دې ځینه هغه سره شریک کړم په ایمیل باندې د انټرنیټ په طریق نه. ما تاسو ته ویلی چې دې فایل استفادې دپاره تاسو سره باید انټرنیټ اوسي. راغلم، ایمیل مې واخیسته، وایم دا غواړم زه د ایمیل د طریق نه یو چا سره شریک کړم. از اټچمنټ شریک کړئ، پی ڈی ایف فایل غوندې شریک کړئ، ایکس پی ایس فایل فارمیٹ کې سیف کړئ. څنګه زه ورته وایم؟ نه، اټچمنټ په شکل باندې. دا چې د کلک آؤٹلوک پروګرام خپله خلاصېږي، ګورئ ورته خلاص شو که نه. دلته ما ته وایي دا چا ته لیږي، دا فایل چې ته لیږي. قاري صاحب ایمیل دې وایي هر یو چې کوم یو فعال ای تا سره انټرنل نقطه اډیټ دی که نه؟ اډیټ اټ هغه به زه وایم ډېر وخت ونیسي. جی میل درته ووایه، مطیع الله ډاٹ کم دی که نه؟ ته نه کم، همداسې صحیح ده. وګوره همدا دی که نه؟ دا مې انتخاب کړه، زه ورته وایم دا دې ته لیږم. نور چاته هم کاپي لیږي؟ سی سی کاربن کاپي نه. سبجیکټ موضوع چی ده؟ پرایویټ ډیټا. یا دلته نوم ورته ورکوم کمپیوټر نوټس، دا غواړم ده سره شریک کړم، ده ته ضرورت دی. مطیع الله پسې ډاټ نشته، دا به داسې چل وکړم چې ایډټ پرې کړم. مطیع الله کمین صحیح دی ایٹ جی میل ڈاٹ کام، مشکل خو نه لري. ښه، دلته څه متن لیکلی شي؟ متن چی دی؟ مثلا زه ورته وایم چې ډیر مطیع الله، آی هوپ دس ایمیل فائنس یو ویل، امیدوار یم چې تاسو به صحت مند یاست. اٹیچڈ پلیز کائنڈلی فائنڈ دی کمپیوٹر سافٹ نوٹس فور یور انفارمیشن. دا مې ورته ولیکه چې چی شی ته لیکي ولیکه. دلته مې دا ولیکه، لږ ذرا جوړوم، همداسې منظم کوم، لاندې راځم، لیکم با احترام. با احترام انګلیسي کې څنګه لیکي؟ ریګارڈس یا بیسٹ ریګارڈس. هغه نه وروسته بیا خپل نوم لیکي یا تخلص لیکي، شماره د تلیفون شن. بس دا مې ولیکه، اوس غواړم دا سینډ کړم. سینډ باندې کلک کوم، نو څو ګورې دا لیکل به قاري صاحب مطیع الله ته څه شي سینډ به شي. او دلته ما ته آؤٹلوک پروګرام کې مخې چې دا ایمیل تلی دی که نه دی تلی، ته دې خپل شخصي ایمیل ریفرش کا قاري صاحب. زه مطمئن یم چې انشاءالله درته راغلی دی. دا چون ما د هغه د طریق نه دی لیږلی، د آؤٹلوک د طریق نه خو تلی دی، خو البته د وړ پروګرام په استفادې سره ما دا لیږلی دی. نو اوس به هغه ته ایمیل لاړ شي چې ورور تا ته یو ایمیل راغلی او دا د چا طرف نه دی، هغه نور ټول معلومات به هغه سره سټور کیږي. صحیح ده. خو چې انټرنیټ ډېر لږ زر تیز اوسي، ځکه اټچمنټ هم درودله زر به راځي، او که انټرنیټ ډېر ضعیف اوسي کېدای شي پله لاندې چېرته بند پاتې اوسي، هسته هسته همداسې راځي. نو په دې شکل تاسو کولی شئ خپل فایل چا سره د انټرنیټ طریق نه شریک کړئ. کوم مشکل خو نه و پکې تاسو کتو، که چیرې غواړئ نور فارمټونو کې دا شیر کړئ، مثلا غواړئ پی ډی ایف په شکل کې سیف کړئ، غواړئ د لینک په شکل باندې سیف کړئ، دا صحیح شوه. نو که غواړئ چې دا یو بل فارمټ دی، ایکس پی ایس په فارمټ کې غواړئ، از اے فاکس دا ولېږئ،
نو دیز نه تاسو کولای شئ هغه انتخاب کړئ. کچیر تاسو غواړئ چې دا آنلاین پریزنٹ کړئ، سو نور نفر دی غواړئ د انټرنیټ طریق نه په شکل د پریزنٹیشن هغه سره دا ته شریک کړئ چې هغه په براوزر کې بیا دای کتلی شي چې دا ته کوم شی تشریح کړئ وای براوزر کې. خو دې دپاره موږ سره بیا یو سا اکاؤنٹ دی چې باید هغه اکاؤنٹ موږ ولرو، د هغه اکاؤنٹ په اساس باندې تاسو لینک کړئ. دا هم ستاسو دغه درس په لیول نه دی او نه په دې باندې نور خبرې کوو. که چیرې غواړئ دا خپل یو بلاګ کې پوسټ کړئ، بلاګ کې هم پوسټ کولی شئ، خو ته باید مخکې د مخکې نه اکاؤنٹ ولرې، بلاګ ولرې، تر څو تاسو هغه کې دا آډ کړئ. دیز کې فقط تاسو دغه ایزده کړئ. که چیرې تاسو غواړئ د ایمیل د طریق نه خپل ډاکومنټس، تصویر، هر څه اوسي چا سره شریک کړئ، دیز نه کولی شئ. نو دا تاسو وخت مخکې ما څه کو شریک مې کوو. ایکسپورټ ته راځو. ایکسپورټ په باره کې موږ مخکې هم خبرې کړې وې. دا اوس زموږ ورډ فایل دی. که چیرې تاسو غواړئ دا پی ډی ایف شکل کې واړوئ او چاته ولېږئ فلش ته یا په ایمیل ولېږئ، یعنی تاسو غواړئ پی ډی ایف فارمیٹ کې دا سیو کړئ. راځئ ایکسپورټ. ایکسپورټ ته چې راغلی ما ته وایي کریټ پی ڈی ایف ایکس پی ایس، دې ډاکومنٹ کې په فارمیٹ کې دا غواړئ دا لیکل دې سیو کړي. ته که سیو کول غواړئ راځه کریټ باندې کلک کړه. چیرته سیو کول غواړئ زه تم ډیسکټاپ کې پرائیویټ ډیټا ګوره خپل فارمیٹ شي انتخاب شوی پی ڈی ایف انتخاب شوی. او مونږ دې باندې خبرې هم کړې چې مونږ د هغه ته سیوس طریق نم کولی شو، سیو طریق نم کولی شو، یو فایل پی ڈی ایف فارمیٹ کې سیو کړو. دلته بیا تکراری راغلی دی، مشکل نشته. او که بیا دې فارمیٹ بدلو لدی ځکه راځه کلک ګوره دوه فارمیٹ دلته موږ سره شته، یو ایکس پی ایس دی، دا هم یو بل فارمیٹ لکه پی ڈی ایف خوندې. بعضې کسان تا ته وایي دا فایل ماته ایکس پی ایس فارمیٹ کې ولېږه، نو ته به دی ځینې دا فایل هغه فارمیٹ ته اړی. او دی ځینه موږ کولی شو چې سیوس ته راشي براوز انتخاب کې ګوره هماغه فارمیٹونه ټول دلته موږ سره شته. پی ڈی ایف شته که نشته، ایکس پی ایس شته که نشته، دی دی ځینه هم کولی شي، نو دا به انتخاب کړي ورته. بل ایکسپورټ کې موږ سره چینج فایل ټایپ دی. چینج فایل ټایپ څه کار کوي؟ دا اوس زه چې کوم د آفس ورژن استعمالوم، کوم ورژن دی؟ 2021 دی. 2021 دی. کیدای شي زه دا یو بل دفتر ته لیږم دا فایل چې وروره هغې وایي چې دا اسناد موږ ته راوګل ویلېږه چې موږ یې ګورو یا یې پرنټ کوو. هغه سره کمپیوټر کې 2003 آفس انسټال اوسي، نو دا خو هلته نه خلاصېږي، بیا مشکلات لري ځکه فارمیٹ فرق کوي. نو ته څه چل کوې؟ هغه کس نه به پوښتنه کوي چې وروره ستا کم یو آفس ستا په کمپیوټر کې انسټال دی؟ و دی، لس دی، دیارلس دی، شپاړس دی، نونس دی، که یویشت دی؟ لس آفس ته په نونس کې خلاصولی شي، شپاړس خو بیخي خلاصولی شي، دیارلس هم خلاصولی شي، دا فرق نه کوي. خو که چیرې 2003 اوسي بیا لږ ذره مشکل پیدا کوي. بعضې کمپیوټر کې اوس ما د ای آی بی بانک ته لاړ شي، ما څه وخت مخکې تللی وم، هغې اوس هم بعضې کمپیوټر کې ونډوز ایکس پی استعمالوي. ونډوز ایکس پی د کوم وخت ونډوز ده که نه استعمالوي. نو که چیرې ته دا غواړې بل فارمیٹ کې سیف کړي، ګوره چینج فایل ټایپ ته چې راغلې 2003 فارمیٹ کې غواړې دا سیف کړي، صحیح شوه. که غواړې چې نه دا زه غواړم پلین ټیکسټ فارمیٹ کې سیف کوم، نوٹ پټ فارمیٹ کې، که غواړې اوورټ پټ فارمیٹ کې سیف کړي، او که غواړې چې نه ویب پیج فارمیٹ کې، HTML فارمیٹ کې سیف کړي، دې تاسو فارمیٹونه انتخابولی شي. نو زه راغلم زه ته چې دا ورډ 2003 فارمیٹ کې سیف کوم. ښه، انتخاب فارمیٹ چې انتخاب کړه، ټایپ انتخاب کړه، راځه چیرته سیو واسطه، سیو واسطه چې راغلی چیرته سیو کې؟ ډیسکټاپ کې سیو کوم. فقط سیو باندې کلک کړه. چې سیو دې کلک کړه، اوس ګوره دا فایل څه کلوز کوم. تاسو راشي ډیسکټاپ کې، ما سره هماغه فایل دوه دفعه په یو نوم باندې سیو شوی دی. دا چې ګورئ، دا چې دی 2021 فارمیٹ دی، او دا چې ګورئ 2003 فارمیٹ دی. نو ته به دا فایل رایټ کلک کړي، سینټ بلاټ شي، فلش ته به ولېږي یا کوم کسې ګوري او 2003 آفس کمپیوټر کې انسټال دی یا په ایمیل دی لېږله، نو دا به ورته ولېږي. ځکه کېدای شي چې خلاص نه شي، هلته چې خلاص نه شو نو دا مشکل حلوي. نو په دې شکل تاسو کولی شئ د یو فایل فارمیٹ بدل کړئ. بله خبره دا ده که ستاسو په یادو، مونږ چې کله مونږ څه شی کوله، مونږ چې به کله یو فایل سیف کوله، پاسورډ مو ته ورکوله که نه م ورکوله ورډ فایل ته؟ خو دا چې زه اوس یو ورځ سیف کوم، ګوره دا چې کله زه سیف کوم، راغلم ایکسپورټ ته، راغلم چینج فایل ټایپ ته، راغلم یا پی ډی ایف مې انتخاب کړ، فرق نه کوي. زه چې کله دیزینه سیف کوم، پی ڈی ایف فارمیٹ کې چې کله تاسو یو فایل سیف کوئ، هغه ته پاسورډ نشي ورکولی. پی ڈی ایف فارمیٹ کې چې کله یو فایل سیف کوئ، پاسورډ ته نشي ورکولی. ګوره آپشن ته چیرې شي، نور شیان دلته راځي. د پاسورډ لپاره کوم آپشن موږ سره شته؟ نشته. خو که چیرې زه څه چلو کوم، دیز کې دغه فایل بیرته راشم، ګوره سیو زه ته انتخاب کوم، تم چې دا ډیسکټاپ کې سیف کوم. ډیسکټاپ کې چون ورډ فارمیٹ دی که نه، نو زه د ټولس ته چې راشم جنرل آپشن کې د پاسورډ آپشن راځي. او خو که چیرې زه دیزینه پی ڈی ایف انتخاب کوم، بیا دا آپشن مکمل تغییر کوي، بل شی جوړیږي.
دا خبره ستاسو په ذهن کې اوسه چې کله چې مونږ یو فایل په ورډ پروګرام کې از ا پی ڈی ایف سیف کوو هغه ته مونږ پاسورډ نشو ورکولی. خو بیا هم بعضې کسان وایي چې زما نوٹ دی، بعضې کتابونه چې تاسو انټرنیټ څخه ډاونلوډ کوئ تاسو نه پاسورډ غواړي، پی ڈی ایف آئی کتابونه، ځکه هغه خرڅیږي آنلاین، هغه خرڅیږي چې بیا داسې نه شي چې پاسورډ نه لري، هر څوک هغه کتلی شي، پرنټ کولی شي یا بل شي. نو هغه په دې خاطر باندې چې کم مشخص کس چې دا ډاونلوډ کوي هغه سره باید پاسورډ اوسي، هغه استفاده کولی شي. نو هغه دپاره هم تخنیکونه شته چې څنګه تاسو هغه پاسورډ ختموئ. یو ډاکټر یو کتاب اخیستی او همداسې هغه پاسورډ درلودله، بیا ما ته ویل چې دا پاسورډ ختم کړه، ګرچې هغه پیسې ورکړې وې، په پیسو یې اخیستو. بیا ما ورته پاسورډ ختم کړه، هغه ویل زه دا پرنټ کوم، حتی تر دې چې اجازه نه درکوي چې پرنټ کړي هغه فایل تر دې اندازې پورې. نو دا موږ سره څه شی ایکسپورټ کلوز باندې خو تاسو پوهیږئ، زه دا فایل لرې کوم، دا مې بند کړ، یو بل فایل مې خلاص کړی، فایل ته راغلم اوپن ته، دا فایل مې خلاص کړی دی، صحیح ده. بل فایل اخلمه، څه شو، کمپیوټر اپلیکیشن نه، دا مې خلاص کړو، دا فایل دی، صحیح شوه، دا مې خلاص کړی، که غواړې دا بند کړي، راځه کلوز باندې کلک کړه، دا څه کوي، بندوي کلوز. ورډ فایل نه بندوي، وبخښئ، ورډ پروګرام نه بندوي، صرف ورډ فایل بندوي. یعنی دا موږ ته ډاکومنٹ، ورډ پروګرام نه بندوي، ډاکومنٹ، اوپن ډاکومنٹ بندوي، چې کوم فایل ډاکومنٹ موږ خلاص کړی هغه بندوي. شارټ کټ کې څه شی ده، اوس ګوره، دا فایل دی، دا یو نوی ډاکومنٹ دی، دا بندوي، کنټرول ډبلیو دی، دا شارټ کټ کې ده، کنټرول ډبلیو، چې ورډ پروګرام فایل بندوي تاسو کنټرول ډبلیو شارټ کټ کې ده. که غواړې پروګرام بند کړي، آلټ ایف فور دی، دا شارټ کټ کې ده، ګوره پروګرام څه شو، بند شو. نو هر ځای کې چې تاسو غواړئ یو پروګرام بند کړي هغه د پر شارټ کټ کې څه ده، آلټ ایف فور ده، او که ډاکومنٹ بندوي کنټرول ډبلیو دی. دین لاندې موږ سره ګوره اکاؤنٹ دی، دا آفس چې ما انسٹال کړی 2021 آفس دی، او دا ما رجسٹر کړی دی غیر قانونی، یعنی غیر قانونی استفاده ته کوو. که غواړی چې ته د خپل اکاؤنٹ په باره کې معلومات وکړې چې دا آفس زه استعمالوم، په کوم اکاؤنٹ کې ما دا ځان ته رجسٹر کړی دی، نو دلته راځي اکاؤنٹ چیرې شي. اوسه پورې ما اکاؤنٹ زه خپل د مایکروسافټ اکاؤنٹ لاګین شوی نه، ګوره دلته سائن ان راځي، سائن ان په دې معنی چې ته خپل اکاؤنٹ لاګین شوی نه، زه اکاؤنٹ هم نه لرم، ځکه هغه پیسې غواړي موږ نه، صحیح ده. نو دلته ستاسو د آفس په باره کې تاسو ته معلومات راکوي چې کوم آفس تاسو استعمالوئ. آفس سری زمونږه مایکروسافټ آفس ایل ٹی ایس سی دی، پروفیشنل پلس 2021 دی، او فعال دی که نه دی، اکټیویټ شوی دی، لایسنس لري که نه، پروډکټ اکټیویټ، کوم پروډکټ چې مونږ استعمالو هغه راجستر یا اکټیویټ دی. که غواړې آفس ته اپډیټ کړي دلته راځه، لکه ونډوز چې مونږ اپډیټ کوو، اپډیټ باندې کلک کړه. که غواړې چې اپډیټ بیخي بند شي، که غواړې چې وګوري څومره شیان اپډیټ شوي، په دې کلک کړه. خو دا شیان ستاسو په درد نه خوري، او هیڅ وخت آفس پروګرامونه چې تاسو کله د کراک په واسطه باندې غیر قانوني رجسٹر کوي هغه اپډیټ کوي ما، چې اپډیټ دی کوو، مایکروسافټ کمپنی سرور سره دا کنیکټ کیږي، او هغه پوهیږي چې دا غیر قانوني لارې طریقې تاسو اکټیویټ کړی، بیخي ډسیبل کوي، دته اجازه نه درکوي. اوس موږ کویک بوکس پروګرام چې کله کوو، کراک په واسطه باندې فعال کوو، رجسٹر کوو، دا نه دلته خو موږ پیسې ورکړي، شخصي چیرته درس ورکوو کنه شاګردانو ته، خو کله چې تا هغه اپډیټ کړي هغه کراک ډسیبل کیږي، بیا کار نه کوي، ځکه غیر قانوني موږ دا استعمالوله. اپډیټ څه کار کوي، دا د انټرنیټ د تاریخ نه ځي، خپل هغه د کمپنۍ سرور سره وصل کیږي. دا کم لایسنس چې تا په دې کې اچولی دی هغه هلته ډیټابیس کې سرچ کوي، ګوري چې دا موږ سره شته که نشته دی، اخو نه یي که نه، غیر قانوني اچ نه یي، بیا در اخلي ډسیبل کوي، دته اجازه نه درکوي. نو په دې خاطر دا به نه اپډیټ کوئ. تاسو ورډ پروګرام په باره کې معلومات غواړئ، اباؤټ ورډ پروګرام کلک کړه، دا معلومات دي. که غواړئ خپل اکاؤنټ مایکروسافټ اکاؤنټ لاګین شي، سائن ان باندې کلک کړه، لاګین کېدلی شي، زه نه لرم اکاؤنٹ، موږ سره نشته، ځکه غیر قانوني استفاده کوو. بل فیډ بیک، دغه آفس چې ته استعمالوې، تا مثلا په حقیقت کې پیسې ورکړې مایکروسافټ کمپنۍ ته، او دا ته استعمالوې، اوس مایکروسافټ کمپنۍ څه کار کوي، خپل د مشتریانو نظریات هم غونډوي، لکه زیاتره ځایونو ته چې زه یو ورقې لیکلي وای، خپل نظریات د زموږ د خدماتو نه تاسو راضي یاستئ ناستئ، بیا که کوم مشکل تاسو ورته ذکر کوي هماغه باندې دوی کار کوي، مشکل حلوي. اوس مایکروسافټ کمپنۍ هم دې دپاره موږ سره یو ټاپ، یو کمانډ جوړ کړی فیډ بیک په نامه باندې. فیډ بیک کې تاسو نه ستاسو فیډ بیک غواړي، نظر غواړي، چې وروره تاسو د آفس پروګرامونه خوښ دي، نه دي خوښ، یا یو شی هم پکې خوښ نه دی، ګوره سینډ اسمایل، سینډ اسمایل په دې معنی چې تاسو خوشحاله یاست د پروډکټ څخه، راضي یاستئ. او کوی چې نه، آی ډونټ لایک سمتنګ، یو داسې بعضې شیان دي پکې چې زما نه خوښیږي پکې، یا ته کوم سجیشن یا پیشنهاد یا چی لري هغه دې ځینې شیر کولی شي، ضرورت هم چې نه پاتې شو. اخیر آپشن دی، ما تاسو ته مخکې ویلی چې آپشنونه ډېر زیاتې قصې دي، دې کې دا بل خیره که ژوندي وو نو
بیا د ورډ پروګرام په اخر کې دی باندې خبرې کو. راځو هوم ټاپ ته. د فایل ټاپ خبرې خلاص شوې. بیا هم کوم سوال تاسو سره کولای شئ سوال ما سره شریک کړئ. هوم ټاپ ته چې راغلم زیاتره دا کمانډونه چې دي تکراری دي. کم کمانډونه چې تاسو نور پروګرامونو کې ویل دلته هم شته دي، خصوصا هوم ټاپ کې. هوم ټاپ چې دی زیاتره موږ د فارمیټنګ دپاره استعمالو، ډیزاین دپاره، د لیکلو ډیزاین دپاره، د ټیبل ډیزاین دپاره، د تصویر ډیزاین دپاره. اوس یو څوک تانه پښتنه کوي، وروره وایي پښتنه کوي موږ لیکل کړي غواړم هغه ته ډیزاین ورکړم، کم مینو ته لاړ شم یا کم ټاپ ته لاړ شم، ته ورته هوم ټاپ ته لاړ شم. ځکه د ډیزاین موضوع چې دی مستقیم د هوم ټاپ پورې ارتباط لري. اوس دا لیکل مې وکړو، دونه لیکل مې کړي دي، دا مې بولډ کړه، مثال په طور باندې اندازه مې غټه کړه، دا غواړي دې ځنه لري کې کټ کې، دا به سلیکټ کې، سلیکټ چې ټکه انتخاب به کې، سلیکټ سمانه انتخاب لاړ به شي دلته دې قیچی باندې بکله کې کټ قیچی دا. او که چیرته انتخاب نه کې چې هغه کار نه کوي، ورور چی شي کټ کې، خو هغه ځای خو موږ ته مشخص کړه دا غزه کټ کوم. نو دا مې چلو کو انتخاب مې کراغلم کټ باندې مکلي خطا خو چې کټ کې چیرته وړي دلته دلته ته ورته ځای انتخابه دلته دې پکار دی نه لاندې راځي انټر کلک کړه لاندې راغی نورم فاصله ورکه وو فاصله ورکړه هغه نروسته پیسټ باندې کلک کړه. کله چې تاسو یو چی شي کټ کوئ یا کاپی کوئ کاغذ لیکل وسی که تصویر وسی که ټیکسټ باکس وسی هر څه چې وسی هغه به انتخابوي. نو کله چې تاسو یو چی شي کټ کړو یا کاپی کړو هغه نروسته به تاسو پیسټ کمانډ استعمالوي. پیسټ څه کار کوي؟ د کټ او کاپی نتیجه تاسو ته کوي. بل که چیرې کاپی غواړي ته ویل مثلا ما سره یو رقم زه غواړم د دې لس کاپی ماته کمپیوټر وباسي په کاپیر کې ږدمه لس کاپی ورته وایم وباسي راته. داسې ورډ پروګرام هم دی د دې لیکلو کاپی تاته په کار ده، دغه لیکلو د دې ټول لیکلو په کار ده، سلیکټ کړه ورته کاپی راته په کار ده، د خپل ځکه می بل ځکه ماته کاپی په کار ده. نو زه ورته انتخاب کو دلته په کار ده او پیسټ کلک کړه ګوره برم شته لاندې ورته کاپی وایستله او کټ څه کار کوله هغه ځینې بیخي لری کوله بل ځته ته انتقالوله. بل فارمټ پرنټر ډېر یو مهم کمانډ دی. څنګه مهم کمانډ دی؟ دا لیکل ما کړی کنه دا دې لیکل ته ما ډیزاین ورکو د مثال په طور دغسې یو رنگ مې ورته ورکې دا رنگ مې ورته انتخاب کو په همدې شکل باندې نور څه مثلا انډرلاین مې که داسې او نور ډیزاین مې ورته ورکه. اوس ته نه پوهېږي چې لکه دغه ډیزاین چې چا ورکړی د دې اندازه څومره ده دلته خو تا ته ښیي خو د مثال په طور نه پوهېږي رنگ یې کوم رنگ ورته ورکړی یا نور ډیزاین مې ورکړي تا ته همدغه ډیزاین په کار دی چې په دغه لیکلو باندې تطبیق کې په دې لیکلو باندې څه چل به وکړي په همدغه کوم ډیزاین چې ستا خوښ دی په هماغه به کلیک وکړي لاړ به شي چیرته فارمټ پرنټر ته. فارمټ پرنټر څه کار کوي؟ هغه ډیزاین کاپی کوي ځان سره. ډیزاین کاپی کو د کوم ډیزاین کاپی کو دغه لیکلو چې ماوس کلیک کړی که ته یو حرف باندې کلیک وکړي که انتخاب کې فرق نه کوي خدا چیرته وړي وروره ګوره داسې یو برس غوندې شکل ځان ته اغستی دی. زه دا غواړم د قضیې باندې تطبیق کړم دې پر دوه پاراګراف باندې هغه انتخاب کړه چې کله تاسو لیکل انتخاب کړي چې دا انتخاب هم پرېښودو خپل هغه ډیزاین په هغه باندې تطبیق کیږي ګوره تطبیق شو کنه هغه ډیزاین تطبیق کو. بل یاد مثال په طور ګوره دا لیکل زما سوټ نه دی تنظیم نه دلته سره دا مې جسټیفای کړو اندازه مې ورته کمه کړه مثلا نارمل اندازه څومره ده دولس. یو نوی کس راغلی نه پوهېږي ډیزاین باندې ورډ پروګرام سره بلد نه دی غواړي چې دا لیکل هم ګډوډ دي ورور دغه هم دغه شکل داړو هماغسې بیا سلیکشن وکړي فارمټ پرنټر ته به راشي څومره لیکل غواړي دونه لیکل هماغه انتخاب کړه ګوره دا ځای لیکل جسټیفای هم کړو او اندازه هم ورته کمه کړه رنگ یې ورته بدل کړو انډرلاین یې کړو کوم ډیزاین چې مخکې وو هلته تا انتخاب کړی دی فارمټ پرنټر هماغه ډیزاین دلته کاپي کوي دلته. نو ډېر یو مهم کمانډ دی. دې کې خو سوال نشته. بل موږ سره پیسټ ټو پیسټ باندې خو تاسو پوهېږي چې یو چی شی هم کاپي کړو بل ځای کې تاسو ته پکار دی هغه پیسټ کوي راوړي درته یعنی کاپي درته راوړي پیسټ وظیفه چیرې چې کاپي کړي هغه راوړي. خو که چیرې یو خو عادي دی دا لیکل ما کاپي کړو دي جنا کاپي مې ورته وویلې دلته راغلم دې ځای کې مې انټر کړو یو خو عادي پیسټ دی کنه چې شی تا انتخاب کړي راوړي یو پیسټ سپیشل دی پیسټ سپیشل کې به ډېرې فارمټ خبرې دي وروره دا لیکل غواړي د آبجیکټ په شکل باندې راوړي. آبجیکټ یو تصویر دی پکچر دی یو آبجیکټ تصویر کې موږ تغیرات نه شو راوستلی مګم آبجیکټ کې تغیرات راوستلی شو. بل کچیر دا ته انتخاب وګوره هماغه لیکل لاندې راوستلو خو د آبجیکټ په شکل دی کې موږ لیکل کولی شو کنه خو دې کې نه شو کولی لیکل وګوره لیکل کیږي نه ورکیږي که غواړي لیکلو کې په دې ډبل کلیک ډبل کلیک دکه بل صفحه کې خلاصیږي بیا ته پکې لیکل کولی شي. او که ته وایي چې نه آبجیکټ په شکل مه راوړه عادي شکل کې راوړه پیس پیشل ته چې راغلی ورته وایي آر ټی ایف فارمټ کې راوړه. آر ټی ایف څه مانه؟ ریچ ټیکسټ فارمټ. دا زیاتره چې دی دغه فارمټ چې کوم فایل ته په دې فارمټ کې سیف کړي هغه په هر پروګرام کې به خلاصیږي ریچ ټیکسټ فارمټ چې دی. نو خلاصه دلته مختلف آپشن دي
کچیر ته غواړی ان فارمټ بغیر هغه لیکل چې ما کاپی کړی دی دلته لاندې راوړه خو ډیزاین سره م راوړه اوس وګوره ډیزاین سره شته نشته ما کاپی کړی و رنگ ډیزاین دار لیکل په همدې شکل نور آپشن مونږ سره دی ایچ ٹی ایم ایل فارمټ کې غواړی ان فارمټ ټیکسٹ کې غواړی پکچر په شکل کې غواړی څه رقم او کچیر ته وای چې پیسټ از اے لنک څه معنی پیسټ از اے لنک دا لیکل مې بیا سر نه کاپی کړو دلته راغلم ورته دا لیکل ما ته راوړه مګم په څه شکل کې پیسټ از اے لنک د لنک په شکل باندې ما ته لیکل راوړه چې کوم تغیرات برا لیکلو کې راځي لاندې به اتوماتیکلی راشي وګوره هماغه لیکل لاندې راغلي دي دا اوس وګوره خو چې کله زه هلته یو تغیرات پکې راوړم مثلا دا لیکل مې واغستلو بولډ مې ته لرې کړو لاندې چې زه کلیک وکړم دلته تاسو اوس وګوره لږ صبر وکړئ خپله لاندې څه کیږي هماغه تغیرات راځي ځکه اوس مصروفه دی ورډ پروګرام ګورې ښه کار نه کوي مصروفه شوی دی لږ صبر ته وکړئ ګوره لاندې راغلو که نه راغلو تغیرات راغلو دا لیکل مې واغستو رنګ مې ورته بدل کړ زه تم چیر دی ته دغسې رنګ ورته ورکوم نو تاسو وګورئ اټومیټیکلي رنګ به لاندې څه شي بدل به شي خو لږ به صبر کوئ چې تر څو هغه لیکل دلته راځي ځکه مونږ ورته ویلي پیسټ از اے لنک هم ویلي که یو شی زه ډیلیټ کړم دیجی نه ګوره دونه لیکل مې ډیلیټ کړو دیجی نه دا مې ختم کړو دلته مې خپله ډیلیټ شو کنه رنګ مې بدل شو کنه لنک دی ارتباط لري بل سره او په همدې شکل نور کمانډونه مونږ سره شته دي بل زه چې ګوره کله یو شی کاپي کوم اے دا مې کاپی کړو چې کله دلته پیسټ کوم نو په کوم شکل راوړي څه سره رقم خپل دی که ته وایې چې نه چې کله همیشه زه لیکل کاپي کوم رنګه اوسي یادی اوسي باید ته هغه ساده شکل کې راوړې دلته راشه سټ ډیفالټ پیسټ آپشن باندې کلیک کوته وای زه څه کوم چې هغه لیکل ښه دا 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 بیا هغه آپشن راغلی دی پورې ارتباط نه لري دا خبره چې ما وکړه دا د ورډ آپشن دی چې د پیسټ دپاره چې کله شی کاپي کوي پیسټ کوي دا وګوره کټ کاپي پیسټ په کوم شکل کې درته مونږه کاپی کړو دې باندې بیا وروسته خبرې کوو ما فکر وکړو چې دا دغه آپشن یې بدلولی شو دی ځینې صحیح ده نو دا دې سرکار نه لري نو هغه بیا چې دا آپشن چې دی بیا ما هغه د ورډ آپشن یې راوستلی د فایل نه وي ما چې تاسو ته ویلي دې باندې بیا وروسته خبرې کوو نو دا مونږ سره څه شی کټ کاپي پیسټ او پیسټ سپیشل او فارمټ پینټر دغه نه دې خو ته بل مونږ سره چې دی ګوره هوم ټاپ کې د کلیپ بورډ بخش خلاص شو دا رایبون دی کنه رایبون په څو برخو تقسیم شوی دی کلیپ بورډ دی فون دی پاراګراف دی وخت خو لرو انشاءالله دا زیات چې تاسو کله ورډ پروګرام کې لیکل کوئ د ډیزاین په بخش کې تاسو دغه بخش د رایبون سره زیات سروکار لرئ دی فون سره لیکل بورډ کوئ ایټالیک کوئ انډرلاین کوئ دی ځینې کېږي اوس دا لیکل مې انتخاب کړو که غواړئ دا بولډ شي بولډ خو اصلاً انګلیسي کې زړور ته ویل کېږي وایي دا کس زړور دی نو زړور ته څه ویل کېږي بولډ دلته بولډ معنی لږ زره ډیزاین ته لکه نسبت نور عادي لیکل ته لږ زره قوي کول بل که غواړئ ایټالک شکل ته واړئ ایټالک شکل ته وړي انډرلاین شکل ته دا څه وخت استعمالو مثلا تاسو ته سوال پیدا کیږي استاد دا د دې استفاده چی شوه ګورئ زیاتره وخت تاسو کوم کتاب لیکئ دې کتاب کې بعضې یو چا ته کتاب ولیږه چې وروره ته وګوره چې کوم کوم ځای کې د کتاب کې زما ادبي اشتباه ده هغه ماته په نښه کړه نو ډېرې طریقې دي د نښه کولو لپاره یوه طریقه دا ده چې تا کوم ځای کې چې اشتباه یې هغه انتخاب کړي داسې انتخاب دي که هلکه دا شی زه شک لرم دا اشتباه ده دا انډرلاین کوته بل دغه ځای کې زما په نظر باندې دا متن چې دی دا جمله تکمیل نه ده د مثال په طور تور ته هغه انډرلاین کوي فایل سیف کوي لیږي وروره کوم ځایونه چې زما په نظر باندې صحیح نه دي هغه ما انډرلاین کړي هغه وګوره دوباره داسې مارکینګ دپاره خلک دا استعمالوي او بل څه کار کوي دا ایټالیک زیاتره ته چې انټرنیټي ادرسونه لیکي صحیح شوی صفحه کې هغه مونږ ایټالیک کوو مثال زه لیکم ومې لیکه ډبلیو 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 ډاٹ ګوګل ډاٹ کام دا مې ولیکه صحیح شوه دا زه څه کوم دا مثلا ایټالیک کوي په دغه شکل تاسو څه چل کوئ هغه د کمانډونو څخه استفاده کوئ عنوان اوسي یو بل موضوع اوسي هغه مونږ بولډ کوو دا څه کار کوي دا هم د مارکینګ دپاره استعمالیږي مثلا ته غواړې دونه لیکل چې دا په منځ کې ورته لاین راوړې ګوره سټرایک تھرو دی نه پوهېږم څه نومېږي دا کمانډ لیکلی دی سټرایک تھرو دی زما په خیال بنو دا څه کار کوي منځ کې ورته لاین راوړي او بل چې دی دلته ډبل انډرلاین مونږ سره شته سنگل انډرلاین ته وایي چې زه دا لیکل انډرلاین کوم خو دا ډیزاین دغه سې زما نه دی خوښ څه کوم داسې لاین ورته ورکوم په دې شکل باندې هغه بدلول را بدلول شي بل کوم کسان چې کتابونه لیکي کتابونه لیکي مثلا دا لیکل ما ډیزاین غټ کړو اندازه مې غټ کړل سایز لیکم 2x 52 د سلور صحیح شوه نو که چیرې غواړې د سلور نه توان جوړ شي یو سبسکرپټ یو سوپر سکرپټ دا چې ګورې دا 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 سبسکرپټ سبسکرپټ څه معنی قاعده او که دا غواړې توان ته جوړ کې به دې پر سوپر سکرپټ مونږ سره په دې کلیک غنه چې جوړې توان جوړې لکه بعض کسان کتابونه لیکي
یا مثلا ذلکم لوگارتم د لس په قاعده د لس مساوي کې سو سره یو سره مساوي کې کنه نو یو دی نو اوس کچیر غواړي لوگارتم د لس په قاعده دین قاعده جوړه کې بیا دا کماندا سبسکرایب نه دی دی باندې کلیک اغنه چی جوړ کړو قاعده یې جوړ کړه صحیح شو نو دا کتاب لیکل لپاره موږ زیاتره استعمالو چې مثلا غواړي یو ټیکس نه توان جوړ کې قاعده جوړ کړي لپاره موږ دا استعمالو بل راغلم دلته مې ولیکو چې چی مې ولیکو عمر کې چې دا مثلا د افغانستان په باره کې ما یو متن ولیکو او دلته راغلمه عمر کې چې افغانستان او دغه نه لاندې بیا دلته راغلم مثلا ایران په باره کې مې څه معلومات ولیکو دین لاندې دلته راغلم مثلا دا د پاکستان په باره کې مې څه معلومات ولیکو اوس ته غواړې دا لیکل داسې یو ډیزاین غوندې ورته ورکړې دا عنوان غوندې دي که نه راځه دلته ډیزاین انتخاب کړه کوم ډیزاین کې ستا خوښ دا لیکل راشي دې فارمټ کې غواړې دا فار مثلا دا فارمټ دې دپاره انتخاب کړو ګورې هماغه فارمټ یې واخیسته که نه بل دې ته بل رقم ډیزاین ورکوم راسه دې کې دا په دغه ډیزاین کې غواړم ګوره دا په بل ډیزاین کې راغی دا مې انتخاب کړ مثلا دا دې ته بل ډیزاین ورکوم مثلا دا ډیزاین ته انتخاب کړ نو دې کې دا بلټ ان ډیزاینونه دي صحیح شو کم ډیزاین ستا خوښ دی بیا هتاه ته دې پورې چې مثلا یو ډیزاین ته انتخاب کړی مثلا دا ډیزاین دی دې ته ته تغیرات هم راوستلی شي ګورې دا ډیزاین لږ ذرا سورې غوندې لري که غواړي دا سورې شانت لري کې دلته راځه دې چې راغلې نو تم شیډو شیډو ورته ورکول غواړي که نه شیډو کوم خواته غواړي مثلا دغسې سورې ته ورکوم ګور لاندې سورې راغلی که نه نو دې ځینې بیا تاسو ډیزاین خپل په طبیعت کسټمایز کولی شي یا زه ورته چې نه په دغه شکل سورې ته ورکوم دا اوس ګوره بیخي بل رقم سورې ته انتخاب شو یا زه ورته چې آوټلاین دا شاوخوا لاین نه دی اوس ګوره د دې شاوخوا لاین څه رقم دی شین رنګ لري ګورې لري که نه دا نه غواړم زه راځم ورته آوټلاین ته کومسې رنګ ورکې زه ورته داسې رنګ ورکوم اوس ګور رنگ سره کم شو تغیر که نه خو لږ ذرا انګلیسي ستاسو باید قوي اوسي چې تاسو په دې پوه شئ صحیح شوه مثلا په همدې شکل نمبر سټایل اوسي نور ګلو ورته ورکول غواړي زه ورته یم چې یاره په دغه شکل باندې ګلو ورته ورکوم دا مختلف فارمټونه ډیزاینونه دي چې کوم ډیزاین ستا خوښ و انتخاب کړه تطبیق کیږي په هغه باندې بل یو خو موږ سره دا ده چې لیکل ډیزاین دی که نه رنګ دی که نه ټیکس کلر دی یو دا د کچیر ته غواړي چې د ټیکس چې دی هایلایټ کړي مثلا مخکې ما تاسو ته ویلی چې دې کې یو موضوع ده ته غواړې چې د یو چا توجه هغه ته جلب کړي چې دا ځای مهمه دی دا توجه وکړه ورته د دې انډرلاین په ځای باندې ته هغه ته هایلایت کولی شي لکه مونږ پوهنتون کې به چې محصلین درس وایي که نه کوم موضوعات چې مهم وي هغه هایلایت کوي چې لکه کېدای شي دا امتحان کېدای شي هماغه موضوع وایي که نه نو که ته دې کې غواړې بعضې مسایل هغه هایلایت کړي په دې کلکه دا ځای هایلایت کړه ښه او دغه موضوع لږ ذره مهمه ده دا هم هایلایت کړه په دې شکل باندې هایلایت موږ دې دپاره استعمالو او که وایي چې نه لیکلو ته رنګ ورکوم لیکل د انتخاب کړو دا دا کمانډ د رنګ دپاره استعمالېږي لیکل د څه رقم رنګ ورکوي ورته داسې رنګ ورته ورکوم دا څه ګورئ صحیح ده نور ښایسته ښایسته رنګونه هم پکې شته دي دا وګوره ګریډینټ ته راځه دلته نور رنګونه هم شته پکې داسې رنګ غواړم مختلف رنګونه دي چې کوم ډیزاین ستا خوښ انتخاب کړه ورته دا خو تاسو ته معلومه شته چې دا لیکل انتخاب کې دا اندازه کمی درته صحیح ده او دا اندازه څه کوي زیاتوي دې ځینې تاسو خپله مته اندازه انتخابولی شي لس یولس دولس دیارلس که چیرې یو کس وایي چې استاد دلته ګوره شپاړس او اتلس ته زه غواړم اولس اندازه ورکوم بیا به تاسو خپله من ولې لیکئ من ولې څه مانا خپل په طبیعت به لیکي ورته مثلا راشه ولیکه اولس اولس ته ولیکه انټر کلیک کړه هماغه لیکل څومره کیږي اولس کیږي او دا چې دی فکس څه کار کوي زیاتوي کمی مثلا دوه څلور شپږ لکه دغه اندازې ګوري دغه په اندازو باندې زیاتوي کمی اوس د سوارلس سوارلس نه باید که په کم باندې کلیکم باید دولس شي او که په زیات کلیکم شپاړس شي ګوره په دې مې کلیک دولس شو بیا چې په دې کلیکم شپاړس کیږي دغه اندازه یو سټپ څه کیږي زیاتیږي کمیږي نو دې خو ته بل دا کمانډ هم ډېر زیات مهم دی دغه باندې خبرې کوو بیا تلی شي تاسو دغه په کم یو بجه شي بس بیا ټول لږ لږ ذره خوځیږي داسې تنګ شي صنف کې که نه ګوري دلته ما لږ ذره لیکل وکړو دا لیکل مې ختم کړو یو پاراګراف لیکل دا لیکل چې استاسو ګورئ دا سټانډرډ فارمټ دی ان ورډ پروګرام ته خپل یو فارمټ ورکوي دی لیکل ته دا لیکل څه کار کوي فرست لیټر آف د سینټنس کیپیټلایز کوي اول حرف د جملې هغه کیپیټلایز کوي ګرامري لحاظه که ته وایي چې نه داسې نه غواړم څه رقم کا راځل ته د دې کیس بدلی زه ورته یم دا لوور کیس ټول وړو حروف ته واړو دا لیکل چې ما کړي ټول واړه حروف باندې دي داسې یو جمله به پکې پیدا نه کړي او لغت چې هغه په غټو حروفو لیکل شوي که ته وایي چې نه دا ټول اپر کیس غټو حروفو ته واړو ټول لیکل هماغه لیکل دي خو سټایل یې څه کو غټو حروفو ته واړو زه دغه لږ ذر جسټیفای کوم چې لږ ذر دا دغه اندازه پوره شي دی خو ته که چیرې ته وایي چې نه سینټینس شکل ته واړو سینټینس څه رقم دی اول حرف د جملې غټې نور واړه د ګرامر لحاظ د انګلیسي لیکل به همداسې کوي اول حرف به غټې د جملې د جملې نور واړئ په دې مې کلک وکړو اوس ګوره دې ځینې دې پورې یوه جمله ده ګوره
هغه نه وروسته کامه راغلې جمله ختمه شوه. د دې اول حرف غټ دی، بیا دا بله جمله وګوره، دی جن دی پورې چې دی تر دی پورې وګورې تاسو بله جمله ده که نه، دا اول حرف غټ دی د دې بلم په همدې شکل باندې. او که ته وایې چې نه زه دا ډیزاین نه غواړم، کیپیټلایز ایچ ورډ، هر یو لغت نه دی، دا ماته څه چل وکړه، اول حرف یې راته کیپیټلایز کړه. دا اوس ګوره، دا لغت دی اول حرف غټ دی، دا بل لغت دی اول حرف غټ دی، د دې پاور چې دی اول حرف څه غټ شو. او که ته وایې نه دا ډیزاین هم صحیح نه دی، څه چل کوي، دا انتخاب ہے ٹاگل کے څه چل کوي، دا نو چې کوم بیسور خلک دا استعمالوي، اول حرف وړکای که نور غټ که نو، دا په کوم ځای کې تاسو لیدلی دا سټایل بیخي نشته، دی ګرامر لحاظ مطلق دا غلط دی. نو زیات اصولي کوم چې تاسو لیکل کوئ باید سینټینس ہوتا انتخاب کی، دا ډیر ښایسته فارمټ دی لکه ګرامر لحاظ. او دا کمان چې دی ګورئ، دلته تاسو یو څه لیکل وکړو، دلته زه راغلم او مې لیکه چې افغانستان، دا مې ولیکه، دې ته مثلا ما دا ډیزاین ورکو، بورډ مې کو، انډرلاین مې کو، دې جنې مې بل ډیزاین ورته انتخاب کړه، اندازه مې ورته غټه کړه. اوس ته نه پوهېږره چې دې کې دا لیکل ما دا ډیزاین ورته ورکړی دی، دا زه غواړم ټول ختم شي، خو که چیرې دا لرې کې دام ته لرې کې اندازه هم کم کې، نور نه پوهېږي چې نور کوم ځینې چا ډیزاین ورکړی، چې دا زه عادي حالت ته واړم. که چیرې غواړې دا لیکل دې بیرته ما پخوانی نارمل سټایل ته واړي، دغه کمانډ باندې کلیک وکړه، دا کلیئر فارمیټنګ څه کار کوي چې څومره ډیزاین چا ورکړی ټول ختمه ترې نه، عادي حالت ته اړې ګورې، کلیئر فارمیٹنگ دا کار کوي، صحیح شو عادي حالت ته واوښتو. نو دا زمونږ د نن ورځې درس.